بسم الله الرحمن الرحیم د امن ٹی وی ګرانو کتونکو د امن ٹی وی په دغه خصوصي خبرونه کې را سره د عوامي نېشنل ګوند مرکزی مشر اسفندیار علی خان موجود دی. اسفندیار خان سره خبرې اترې کوو چې کوم موجوده سیاسي صورتحال د ملک معاشي حالات کم جوړ دي په دغه حوالو به سره خبرې اترې کوو. مشر ډېره زیاته مننه کوم. مننه ستاسو جان چې مانه موقع را کړم. که شروع یې مشر اوږد دی نو کو په ملک کې د احتساب خبرې روانې دي او عمده احتساب د نارې سره سم یو ګوند راغلی دی او هغوی دغه دعوه لري چې یعنې اسپیشلي سیاستدانان یا د احساس خو په ډېر بیاناتو هم راغله د احتساب عمل ته څنګه ګورئ؟ سه ټیک روان دی زما خیال چې دا خو به درته بچی لیونی مو وایي چې عمل چې دی عمل ټیک نه دی روان. احتساب صحیح الی احتساب دی چې دې کې د پارټۍ نه ته بالا شي نو ته به اوس په دې کې تلې چې آیا کپتان صاحب د خپلې پارټۍ کې عمده چا نه احتساب کوي او که نه کوي. زه خو به د احتساب ټولو کې لومبې خبر ورته تا وکړم چې دی به راغی سپریم کورټ صاحب چیف جسټس صاحب خو امین الله صادق خطاب ورکړی دی دی به دلته راغی په هره جلسه کې به دی وایي چې اسفندیار په دوبۍ کې دونه فلازي دي او په ملیشیا کې هوټلې دي او په محلاتې دي په دوبۍ کې. نن دا ټول ایجنسۍ د عمران په کنټرول کې دي. زه نن چیلنج کوم ستاسو په تھرو چې دغه ټول ایجنسۍ دې ولګي ایمان دې تیر کی مال دې زما پلازې او زما هوټلې راکی دا ور سره زه کټول قوم په مخ کې وعده کوم چې په کومه ورځ د مال زما هوټلې او زما پلازې راکړې ما به خرڅې کړې غونډې په دې ډیم فنډ کې ورکم. احتساب هغه یو ناره وه الزام په ما وایي په دوبۍ کې پلازې دي او منځ کې چې اوس پته ولګېد د خپلې خورې وویل به روپۍ د دغه نه راووتې د دوبۍ نه راووتې خاوند د هغې نشته زوی د هغې نشته او دا ماره پلار او نیکه راکړي دي. زما دغه ځای کې زه چیف جسټس صاحب ته بیا یو حکم چې د نواز شریف د زامنو خو تاسو وایه چې مونږ هغې وایي مونږ له نیکه راکړي ته ورته ما ته مانیټرېل وښایه نو چې هغه ته ته وایې ما ته مانیټرېل وښایه دوی بیبي ته ته ولې نه وایي چې ما ته مانیټرېل وښایه چې را تاله نانا در کړي دي او که دادا در کړي هر چا چې در کړي ځکه چې د دوی خو داسې حلو چې ته تاریخ وګوره تاریخ ګواه دی. عمران خصوص ځله صفا ویلو چې زما مور ځکه په حق ورسېده چې ما سره دونه پیسې نه وې چې زه څنګه علاج په کار وو چې ما کړې وې چا ما کړې وې یو دویم دا دی چې دونه پیسې ورسره نه وې چې دا پلاټ یې د شهباز شریف نه خیراتي غوښته نو دغلته دغه لوبې وې دلته کې بیبي وایي چې ما له ویره به روپۍ نانا را کړي دي او دادا را کړي دي نو کم از کم چیف جسټس صاحب له اوس دغه خو په کار دي که نه اخو کپتان اخو سیاسي سړی دی خو خامخا خپل سیاسي ملګري بچ کوي دلې په کار دي چې په هره مسله دې سوموټو اکشن لي دا دې رو غواړي دې ته دې وایي چې ته راکه مانیټرېل که د حسن او حسین دپاره جی آی ټي جوړېدی شي د دې لپاره بالکل جوړ دی. یعنی ستاسو خبرونه اندازه ده کیږي چې یو خو عوامي نېشنل ګوند خپل احتساب ته تیار ده او ورسره دغه عموم غني چې احتساب کم عمل روان دی په ملک دا صرف د یو ګوند روان دی یا د سو یو کورنۍ روان نه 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 یو ګوند نه دی روان دی. ما یو ځل د پرویز مشرف وخت کې په سنټ کې دا خبره کړې وه ما ورته چې په پاکستان کې څوک نیبزاده دي او څو نیبزاده دي نیبزاده هغه دي چې دی خپل ایمان نه خرڅوي خپل سیاست نه خرڅوي خپلې پارټۍ سره ټینګ ولاړي نو نیب دی خو دي کې او اخو دي کې دلته قید کوي دونه جرمانه کوي او تا ولیدل ډېر خلک چې په نیب کې کیسز په چکله سربسجود شو مشرف ته وزیرانو په دې ملک کې ناست وو آف شور کمپنو خبره دی کوي ګوره کومه کومه به چیف جسټس صاحب ته زمان ګیره د چیف جسټس نه ده. سعدی عباسی په دې ډسکوالیفای کیږي چې هغې ډیول سټیزنشپ دی ای دا پرې دلته یونیورسټي له یو وس چانسلر را لګېدی دی هغه هم ډیول نیشنلست نو چې هغه ډسکوالیفای کېده که سعدی بیبي ډسکوالیفای کېده نو دی ولې نشي ډسکوالیفای کېدی. زلفی بخاري ته وګوره کیسه بالکل واضح دی د دې ای ټی ایم مشین چې دی دا خو زه ټیک شوه منو احسان د سپریم کورټ چې هغې نااهل کړ خو د نااهل نه پس هم هغه په سرکاري میټینګس کې ناست دي او که نه ناست یو هغه نواز شریف ته وایي چې ته به د سیاسي پارټۍ سر دغه هم نشي کولی سربراهي به هم نشي کولی بل اړخ ته هغه دی
لگیا دے میٹنگس کے ناستی میٹنگس پریزائڈ کئی اور چیف جسٹس سے پیزان نہ کرتا کڑے دے نزو ولی دین خوب اپ آخر ہے کہ بگ طولم دین نتیجے تا رشتو چیدہ عمران ہر سکئی نو دیکھ ورسا رہے چیف جسٹس سے بار کرے دے صحیح معاشی پالے سو دا جیسے میں گورا نوے نوے تا نا اس خیدر لخطری قرار کرے بچے تب ہم سور وزے پاس عرب پتیشے چرگان والا گیبہ کرتے تولو نبا گیوال جوڑ کی تول قوم نار سپاتی دی بس اسا گیوال بھئیو اپا خواب اپا کلی کے یو گیوالو کرتے دو چگے بے والے بے اگیشت آگے اگیشت آگے نو زنانو بول آگے ویستے اس دا زنانو نا خبر ہوتے دا بچے اس بزاو تی چیو منگ با چرگان ساتو منگ با آگے خرسو او اربونو با گٹو او دا سے دا تاریخ نا واقف انسان ویش بل گیٹس دا کلو نو ټول خلکی صفت کوي چې پیرنګي یو کې داغه صفت کوي امریکایي یو کې داغه صفت کوي چې زه دا خبر وکم په خلکو بد لګي دون دینا واقف دي چې بل ګیټس په خپل دا بیا ویلو چې زما دا دغه چې دی په افریقا کې چې ما دا ټرای کړو نو دا ناکامیاب شوی دا نو چې کوم یو نظام د بل ګیټس غونټ سره چې په دنیا کې امیرترینو کې دی هغه نشي ټینګولې او هغه اعتراف کوي چې زه په دې کې فیل شوم پاکستان وانت ملک پہ یار سنگا کامیاب کو بیارا کپتان و کپتان سر چھ بیارا کم ٹیم دے یرا پا خدا قسم کدی دوربین را واغش کنو میگنیفائنگ گلاس را واغش دا سے دانے و تپل دے کے پیدانے کے لکھا دچ زان لکھا میرا پیدا کری جو زان لے کے دن چھوڑ کری اس جی معاشی صورتحال تا چھ گرو دیر زیادہ لار میں گم دی عام سڑی بان اصلا سو پا نظر کے سمرا اثر پریوتو والا دیا کی پریوتے دے چاچے کم پروتے دے که په دې ځای ته خلاص شو نو په کار دی چې مونږ چون خورې خولې ته واچو دا اطلاعات چې کوم راځي نو ډالر اطلاعات دا دي چې ډالر ورته دا ویلی شوي دي چې دا به 145 ته رسي چې ډالر 145 ته رسي نو په دې ملک کې کوم یو شی داسې دی چې د هغې په قیمت به د ډالر اثر نه کورسي یو خوا د هغې اثر پرې کورسیږي او بل خوا ستا چې کومه قرضه ده نو اخو ده په ډالر کې خو ته خو یې ځان ته په روپو کې حساب ویل دا ډالر چې اکدم دونه وخته دا تپوس خو دی څوک د کپتان نه یا د ده وزیر خزانه نه وکړي که نه چې دونه مونږ ته ووایه چې د ډالر د خطو نه مخکې دا ملک څونه قرضدار یو او د ډالر د خطو نه پس دا ملک څونه قرضدار یو خو اربونو روپۍ چې یو روپۍ ډالر ګران شي نو زما خیال چې اته دي که نه ارب روپۍ زمون په قرضه کې انکریز راځي دا خو یار په دو ورځو کې اتو روپے وي نه روپے وي په یو ورځ کې اتو روپے شو ټو پیو نو تی صاحب کا چې ستا قرضه چې کومه راغه قرضه ست کوم دی نه کوم دی ته ورسې دا بیا یو د قرضه نه ګوره مونږ کې خدای دا کو دغه نشتا د ډیرو ورنا پاکستان چې کوم بجټ راغلی دی نو خپل ماتن چې زمونږ دی هغه زمونږ دفاع ته ځي او د قرضو قرضې نه واپس کوو د قرضو سود ته ځي او بیا نوې ای ډی پی لپاره موږ نورې قرضې اوس چې دا روپۍ دونه راپرېوته نو د ډالر هغه سود چې قرضه څنګه اوچتېږي خو سود به هغه څه زیاتېږي هغه وایي تاسو فکر مه کوئ خو باچا دی یار خو بیا خود فکر نه کوي هغه ته خو بالا د ایمان دي تیر کی دې دی وزي دې په بازار کې له ټماټرو قیمت وګوري دې یو کیلو پیاز والی دې یو کیلو دال والی هله به دې زور خبر شي د افغانستان په حواله باندې څه غنه د نن سبا چې کومه روز روانه دي د عوامل شل پټه پر سر ډېر فخري روز لري دي تاسو کومه خبرې ته چې خپل هغه فارن جرنالیسټ سره خبره کوله مور ته راځي کتل نه ما ته غږ دغه یو خبره دې فارسی وانه یو متل را یا شو فارسی وان وی هر چ دانا کنت کنت دادا لیک بعد از خرابی ہے بسیار چ کم خبر مخ کی کیدا دانا نو کی کولا اگر نہ نادانا نم کئی کو ډیر وی قیمت ور کول اخر وخت کې کړه بچا خان بابا او د رهبر خبره منلی شوی وی چې مونږ چې غوال چې ال کدا د روس او د امریکای جنگ دی د اسلام او رکو پر جنگ نه دی او د دې ځای چې کوم اسټابلیشمنټ وو دغه نو چا وای دا د روسي جونټان چا وای دا د هندوستاني جونټان دي دا څه ضرور په کوم چې هغه به وي دا اسلام دشمنان دي نن اقا خبره
ګوره په دوه ځایه کې د عمران دې خبرې سره خو خیر ډېره واضحه شوه چې یاره هغه سټینډ پاټی چې و که هغه وخت کې منلی شوی وي دا دونه تاوان نقصان مونږ نه کوو خو دې سره سره به دام ذهن کې ساتو چې مونږ به وایو چې دا جهاد نه دی فساد دی څلوېښت کاله پس د پاکستان فوج هم دې ته مجبوره شو چې وي زه رد الفساد آپریشن کوم دی مردوز فساد وي خو څلوېښت کاله پس نو زمونږ لپاره خو رښتیا خبره ده ټول عمر بڼه داسې مونږ سره شوي دي زه خو وایم چې این پي یا د پښتون قوم پرست پارټي چې وکړه په هر یو نوم وه این ډي پي وه که این ای پي وه که این پي وه زمونږ خوشقسمتي دا وه چې مونږ ته خدای داسې مشران را کړو چې هغې نظر به دېرش کاله څلوېښت کاله مخکې لګېده نو هغې چې به دېرش کاله څلوېښت کاله مخکې خبره وکړه نو ټولو خلکو به ورپسې لوړې را واخېستې نو کنزل او کنزل او کنزل او الزامات او هر څه به یې کول اوس څلوېښت کاله پس هغه ځای باندې ټوله دنیا ودرېده خټک صاحب هغه راغلې که نه وینې نو ټول علم د هغې محبوبا سندرې وایي خټک چې به ته ځان سره یادوله غلې غلې نو اوس مونږ به ځان سره یادوله خلکو نه منل نه نه ټوله دنیا مني اف ای ټی اف پاکستان ته ډیډلاین ورکړی دی چې پنځلسم دسمبر پورې یعنې که په هغه ساده پښتو کې وایو چې خپل کاغذونه هم ټیک کړي ریکارډ هم ټیک نه دی چې کوم ترهګر تنظیمونه دي هغه بین کړي څه ګڼی پاکستان به پنځلسم دسمبر پورې دغه د اف ای ټی اف چې کوم دغه مطالبات دي دا به ومني ګوره که وی نه منل نو بیا به لا ډېره لویه تبهي وي بیا خو به داسې تبهي وي چې زما خیر دلته کې به د سومالیا او د ایتوپیا سي الشي چې خلک به د لوګي مري خلک به یو بل له خوراک پاس دغه وجني یو بل به مړه کوي اوس ګوره که زه یو خبره وکړم هغه په ما خو دغه دارل دا ولګي بار څه به وکړي هغه خو بین الاقوامي ادارې دي هغې خو د ده دباو نه مني هغې خو به ورته وي چې بوی ته ماته وښیه څه دې وکړه ټول تا ولیدل چې دغه تنظیمونه بین شي په هفته پس په بل نوم باندې رجسټر شي آیا د پاکستان اسټابلیشمنت د دې نه نه خبرېږي چې یاره تا خو هغه تنظیم دی خو نوم یې ورله بدل کړ انسان هم هغه د جامه ورته بدله کړي خو بین الاقوام له خو ته دغه دوکې نه شي ورکولی او چې هغه له دوکې نه شي ورکولی نو چې یو ځل در باندې بین الاقوامي سانکشنز په دې ملک راشي یاره ته خو چین نه کنه چین باندې سانکشنز راغلي دي روس باندې راغلي دي هغې په داسې پوزیشن کې دي چې هغې په خپلو خپو ولاړ دي او مونږ خو خپېشتې نه مونږ خو په پردي ویلچر د آی ایم اف په ویلچر کې ناست یو هغه مخې ته بوځي چې دغه رانه ټول هر څه لر دي نو بس بیا خدای د دې ملک مالک اخري سوال وزیر اعظم صاحب و چې امکان دی چې الیکشن هم د وخت نه مخکې وشي نه نه ورته وایي اوس ورته ځان ټینګه اوس ورته ځان ټینګه تا وعدې کړي دي د قوم سره ټیک به هغه خپلې وعدې سرته رسي او یا بیا راشه پښتو کې دې دغه متل دی خو پښتو پښتانه وایي یا بیا راشه روغ خپل جوړ کړه نو بیا دې روغ خپل جوړ کړي بالکل مونږ اعتراض نشته خو اصولا دا په کار دی چې دوه اوچت اوچت دوی او مونږ چغې والې چې دا دې ګوره دوکه کوي دې دا نه شي پوره کولی هغه وینا زه یې پوره کوم اوس دې ایمان تیر کړي قوم ورله ووټ ورکړی دی که زما نه څوک تپوس کوي د جمهوریت لپاره به زه لګیا یم خپل جنګ به کوم حکومت غورځوم نه حکومت غورځېدو کې به این پي بالکل ایسه نه وي او دقه به درته وایو چې ځان ټینګ کړه که وشابه ایمان دې ګورو ته خو یې چې زه وره پاکستان نه که د مدینه حکومت به زه راولم راوله راشه را میدانی شه ډېره زیاته مننه مشر ګرانو کتونکو د عوامي نېشنل ګوند د مرکزي مشر اسفندیار ولی خان خبرې مو واورېدې د امن ټي وي سره د نن لپاره همدومره خپل ملګري امیر عالم لور کې اجازت په لوی الله مسپارم په لوی الله